VPN ما دلته سٹارټ کړی دی سي نه دا شنه لیکلي اوس که خیال دلته وکړئ دا ګورئ زمونږ د ویب سایټ دلته دی دې ته ګوره دا ټول ګوره یو جبرش غوندې لینګویج دی او ډاټا انین دې ته السلام علیکم بھائی زه فواد بادشاہ خبرې کوم مونږه ایڈورټایزمنټ کوو په مخه تاسو به نه ډارک ویب کورس په باره کې دا کورس چې کوم دی دا روان دی او ډیر زر روان دی په دې کورس کې به ان شاء الله تاسو زده کړه وکړئ چې مونږ به ډارک ویب وایي ستا مونږ به اکسس کوو څنګه او مونږ به ویب سایټ څنګه راغو په ډارک ویب باندې هغه مونږ څنګه پبلش کوو او دې په اسانه باندې مونږ تاسو راغو په دې په اسانه طریقه باندې چې د خدای مسلمانانه تاسو کوډونو د ضرورت نشته که کوډ باندې نه پوهیږئ سکرپټ باندې نه پوهیږئ اټس اوکے نورمال موږ به تاسو ډېر په اسانه طریقه باندې چل وښیو چې دا څنګه کیږي ښه اوس که بیا تاسو ځانه ویب ډیولپمنټ او دا کورس نالج تاسو سره ایکسپیرینس سره نه بیا خو دا تاسو به ډېر ایډوانس لیول باندې کولی شئ او ان شاء الله چې دا موږ تاسو ته په ډېره اسانه طریقه باندې ښو اوس تاسو ګورئ زه په دې ډیمو کې ښیم موږ ویب سایټ راکړی سایبر پشتو نه 100% سایبر پشتو ویب سایټ نه ده خاص یو ټیسټینګ ویب سایټ موږ په ډارک ویب باندې پبلش کړی دی هسې ګوري اوس د دې ویډیو نه بعد به زه بیا بندوم نو هسې ګوري چې یاره څنګه کار کوي او که نه کوي او موږ څنګه دغه به اکسس کوو نو راځئ چې هغې ته لاړ شو ووینئ اوس زه د ټول نه مخکې به هېڅ کار وکړم چې زه به کولاو کوم ټور براوزر چې زموږ سره کوم دی ټور براوزر چې کوم دی دا به لانچ شي دی اوس لانچ کېږي دا به ټایم علي د هغې نه مخکې یو خبر د کومه تاسو مخکې ما منشن نه کړه دلته وي پي این ما دلته سټارټ کړی دی صحیح وي پي این د دې لپاره دی چې ستاسو کوم آیډنټټي چې ده هغه هایډ شي ستاسو آی پي اډرس د کمپیوټر چې کوم دی هغه هایډ شي نو دلته ما دی تاسو ته به دی به زه اوس کنیکټ کوم په دې کورس کې به تاسو ته موږ ښیو ډېر زیات سیټینګز د دې ټور براوزر د کمپیوټر د هر شي به موږ په جدا جدا سټیپونه به موږ کوو په هغې کې موږ تاسو ته ښیو چې یاره موږ څنګه مطلب د پرایویسي چې ده هغه موږ راولو دي شي ده براوزر کې موږ پرایویسي چې کومه ده هغه موږ اپلای کوو خو اوس په دې ویډیو کې دا اوس چې تاسو کوم ډیمو ښیم دا ډېر زیات یو مطلب دا د اسان ډیمو دی لږ شارټ ډیمو دی نو په دې کې ضرورت دومره نشته ښه اوس دی چې یو خبره ده کله چې تاسو هم کنیکټ کېږئ ډارک ویب ته په ټور براوزر په تھرو باندې نو دا په ټایم علي انټرنیټ پورې هم ډیپینډ دی ستاسو څومره انټرنیټ تیزي خو دا په ټایم علي بل دا ده چې موږ به په دې کورس کې تاسو ته طریقه هم ښیو چې موږ په ډارک ویب د ډارک ویب سایټ موږ په ویب سایټ په ډارک ویب باندې د موبایل نه څنګه ږدو نن سبا تاسو ټول موبایل استعمالوئ هر یو کس وایي چې یاره د موبایل نه موږ داسې کوم کار وکړو چې هغه مطلب زموږ ویب سایټ چې کوم دی هغه پبلش شي نو هغه به موږ تاسو ته طریقه ښیو موبایل کې دا کار یو د موبایل انټرنیټ کنیکټ کېږي هم ډسکنیکټ کېږي هم ډېر زیات نو هغه به ستاسو ریلایبلټي چې کومه ده به سیوای نو اوس ګورو چې دا ولې ټایم علي نو موږ به هېڅ کار وکړو زه به دا کینسل کړم او بیا به ریفریش وم او بیا به ریکنیکټ کړم سیرم اکثر دا ټایم علي تاسو کله کینسل کوئ واپس یې ریکنیکټ کوئ بیا هغه به هم مطلب کار کوي خو ګور روان دی اوس یې وشو موږ اوس کنیکټ شو زه به اوس لاړ شم د نوټ پیډ ته په دې نوټ پیډ کې اوس تاسو خیال وکړئ دلته دا زموږ سره دی ایچ ټي ټي پي والا خو دا ډاټ آنین دی خیال وکړئ دا زموږ سره ډاټ آنین ویب سایټ دی صحیح شو د دې ویب سایټ ته به موږ اوس لاړ شو نو دا به اوس تاسو ته راښکاره شي ګوره ورته اوس تاسو دلته راغی نه دا پټو به ډېر زیات رو دغه کېږي لوډ کېږي که تاسو خیال وکړئ اکثر تاسو ډارک ویب سایټ یا ایس ایس ټي ته لاړ شئ په هغې کې به دننه لیکلی او پولیسو په پټو بیا راشي انډیکس والا بدل کړی هغې کې راشي دننه چې یاره زموږ مطلب دی چې ویب سایټ زموږ په کنټرول کې دی څوک وایي یو هیو بین هیک او څنګه دا خبرې ټولې کوي که نه دغه شیزونه لیکلي اوس که خیال دلته وکړئ دا ګورئ زموږ د ویب سایټ ته دلته نه دې ته ګوره دلته دا ټول ګوره یو جبرش غوندې لینګویج دی او ډاټ آنین دې ته لیکلی شي ډاټ آنین مطلب دا دی چې دا ډاټ کام نه دی دا اوس که موږ د دې نه راولو دا ویب سایټ موږ به دا کاپي کړو او موږ به لاړ شو یو مطلب دی براوزر به لاړ شو دې براوزر ته زه اوس رالم دی ما وویل دی کار نه کوي نه ځکه چې دا ډاټ کام والا نه دی دی کار نه کوي دی به تو اکسس کولی نه شي نو دا اوس ګوره زموږ سره نورمل انټرنیټ دی به دې باندې تو نه شي دا ویب سایټ اکسس کولی او دا ویب سایټ ډاون کېدی چې دی هغه ډېر ګران کار دی ځکه چې اوس ګوره دا اوس که زما څوک ټراک کوي چې یاره دا ویب سایټ د کوم ځای دا د چا دی د کوم ځای نه راځي ګوره ورته اوس اوس ګوره دی د جرمني ته تللی دی جرمني سره کنیکټ شوی په جرمني کې جدا جدا ریلای دی راغلی دی اوس ګوره موږ به هېڅ کار وکړو موږ به دی دوباره ریفریش کړو چې دی دوباره د کوم ځای نه کنیکټ کوي واپس راوغستو موږ به هېڅ کار وکړو موږ به دی راولو او دوباره به دی موږ راولو دلته او موږ به دا بل ټیب کلوز کړو ګوره ته ښه دی دغه به اوس چینج شي
هغه شان دی لاشته اوکې دا زموږ سره اوس کنیکشن دی د زه به اس کار وکم زموږ سره هغه شان دي شته د زه اوس د ګوره د براوزر بیخي کلوز کوم 100% د به اوس بیا لانچ کوم دلته دوباره بیا ما کولا کوم کمپلیټلی دوباره نو موږ اس کار وکم واپس لاړ شو غټ پکو دلته تاسو ګور را لې بیا نوم بدلی د دې نزيد د جرمني سره کنیکټ کیږي د جرمني نه لیتوانیا د لیتوانیا نه بیا د نیدرلند بیا د سایت چې د ګور دی بیا اکسس کیږي نو مطلب دا شو چې پای دا شی د ډیر زینونو راځي ګور اوس دوباره تاسو کومه دای هر یو ملک نه جدا روان دي د هر یو ملک زینو ځکه د دې ډېر ګران کاری چې ویب سایټ چې د هغه یا ټیک ډاون کی یا د دې اونر چې کوم دی چې هغه د خلکو د پته ولګي یا پولیسان یا چاته یا څوک پسې ګرځي یا د پته ولګي دا څوک دی خو پراپرلی پرایویسی چې دا هغه مخامخه کوي چې پراپرلی پرایویسی دی نو انفورچونټلی بیا به سیستم چې دی هغه بیا ډېر زیات ګډوډي نو زه امید کوم probably علاقه کوي دا زموږ سره وو ډارک ویب یو سمال غونډه کې ټوټوریال تاسو مو خو چې موږ ویب سایټ به موږ څنګه هوست کوو او څومره آسان کار دی زیات آسان کار دی خیر د دې ټول ډیټیل چې کوم دی او په دې کورس کې تاسو راشي او په دې کورس کې موږ تاسو طریقه وخی چې تاسو خپل ویب سایټ چې کوم دی هغه تاسو څنګه لانچ کړئ تاسو کله خپل ویب سایټ لانچ کو تاسو پته ولګي چې مخې ته څنګه سکول غواړي او ډیر آی کسان نه پاره کاغه ون کده ټیکنالوژي سره ډیر علم نشته هغه ته به هم دا ډیر آسان کاری ډارک ویب چې هغه الیګل نه دی هغه پوری الیګل نه دی چې الیګل کاتب نه کوي چې الیګل کاتب نه کوي هر څه چې دي سره بار لیګل دي هغه باندې تاسو خپل ویب سایټ خپل میسج کوم دی هغه پراپرلی بل مخه ته بوي شي